السلام علیکم ګرانو دوستانو امید لرم چې تاسو ښه او په دې نننۍ ویډیو کې به ان شاء الله موږ دا ګورو چې دا ریاکټیو اډیو سپیکټرم څنګه جوړوي په اډوب افټر افیکټس کې ریاکټیو اډیو سپیکټرم هغه چې تاسو سره یو اډیو وي او هغه سره تاسو یو ویو فارم په هغه باندې د پاسه اچوي او هغه ویو فارم چې دی هغه به څنګه ریاکټ کوي هغه اډیو سره اکورډنګلی به هغه د اډیو سره ریاکټ کوي ټول ناول به چې دی موږ یو نوی کمپوزیشن والو 1920 by 1080 کولای شي دا تاسو هر یو ډایمنشنز اغوستی شي خو د دې ویډیو لپاره به نن چې دی زه 1080 by 1080 واخلم او کلر چې دی کنه بیک ګراوند کلر دا تاسو هر یو اغوستی شي نو چې بیک ګراوند کلر هم سلیکټ کو نو هغې نه پس به اوکې به کوي او بل به دا وکوي چې بل به دلته زه راوړم یو خپل یو اډیو فایل چې زه راوړم نو هغه به دلته زه لاندې خپل پروجیکټ ته ډریګ کوم ټیک شو دا زمونږ پروجیکټ سوري دا اډیو فایل راغو دې سره بل موږ دا چې لوکو چې دا به ان سلیکټ کوي دلته به د بل خالی ځای کې به کلیک کوي او تاسو به رائټ کلیک سره دلته راشي او سالید به واخلي ټیک شو سالید چې دی هغه هر یو کلر کې دی شي زه به دې دپاره بلیک واخلم دا بشي ټیک ده ها اوس به د چلو کې چې تاسو به افټر افیکټس کې افیکټس اند پریسیټ ته راشي په دې رائټ هینډ سایډ ته که افیکټس اند پریسیټ تاسو سره آپشن نه وي نو دس چل به وکړئ چې وینډو ته به راشئ او دلته نه به افیکټس اند پریسیټس سلیکټ کړئ بل به دس چل موږ وکړو چې اوس به دې کې موږ سپیکټرم چې دی که نه تاسو به سرچ کړئ او دا یو سپیکټرم افیکټ چې دی دا به تاسو ډریګ کړئ په دې بلیک سالید باندې به ډراپ کړئ ها دلته اوس داسې چل دی چې ټول ناولنی کار به دا وکړئ چې کوم اډیو لیر دی هغې کې به تاسو خپل چې کوم اډیو لیر دی هغه به تاسو د خپل د اډیو فایل ته سلیکټ کړئ دا په ډیفالټ باندې چې دی که نه د بلیک سالید دی خو دا به تاسو د اډیو فایل ته دا به چوز کړئ تاسو هغې نه پس بل دا دی چې دا تاسو سټارټ پوینټ او اینډ پوینټ به سلیکټ کړئ هغه به څنګه کېږي چې دا تاسو که دې خوا ډریګ کوئ نو دا به لیفټ ته زیاتېږي او که رایټ ته دغه کوئ نو دا به یې رایټ ته ځي نو زه غواړم چې دا ټول د سکرین دا ویډ چې کوم دی دا ایکس ایکسس دا ټول ونیسي او بل چې دی اینډ پوینټ هم همدغه شانتې کې دا تاسو چینج کولی شئ دلته نه ټیک ده ښه خو زه وایم چې دا چې کوم اډیو سپیکټرم دی دا لږ لاندې راشي نو د دې موږ وای اکسس هم چینج کولی شو وای اکسس به موږ دس چینج کړو چې تقریبا دې کې تاسو ټایپ کولی هم شئ زه به تقریبا څه 850 ته راولم 850 ته ټیک شو ها بل دا دی چې اوس موږ غواړو چې په دې کې موږ چې څونه زیاتې فریکوینسي دي چې هغه پکې موږ کیچ کړو نو هغې دپاره به تاسو کوئ چې سټارټ فریکوینسي به 1 کوئ او اینډ فریکوینسي به چې دی که نه 1500 به کوئ ښه نو اوس دې کې په ډیفالټ باندې چې دی که نه 64 بینډز دي 64 frequency bands ته وایي هغه دا دي چې تاسو سره 64 ډاټس دي دا تاسو چینج کولی هم شئ زه به تقریبا کومه لیټس ډو 80 نو چې 80 شول نو دا تاسو ګورئ دا بینډز دلته زیات شول په دې سپیکټرم کې ها میکسیمم هایټ چې دی هغه دا دی چې ستاسو چې کوم ویو فارم چې کوم به راځي او بیا لاندې راځي هغه د هغې هایټ څونه دی څونه تاسو ته پکار دی نو موږ به وکړو let's say 12,000 به مونږ کو ټیک شو دا مونږ چینج کولی هم شو وروسته داسې مسله نه ده بل چې د تھکنس هم تاسو چینج کولی شئ تاسو چې تھکنس چینج کو نو یو به دې کې خیال دا ساتئ چې که ستاسو تھکنس ډیري او تاسو سره فریکوینسي بینډز دلته ډیري نو دا به همداسې بلري به ښکاري نو دې کې تاسو دا چل کولی شئ چې که فریکوینسي دا تھکنس هم زیات کو نو تاسو frequency bands چې دی هغه کمولی شئ let's do 70 ټیک ده او دا به زه کوم په 5 باندې softness چې دی هغه هم تاسو چینج کولی شئ 15 یا 20 به چې دی زما په خیال کافي دی دپاره
ها نو چې اوس تاسو ګوري اوس چې تاسو د خپل پوینټر چې دی خو کو لګ موو کوي نو تاسو ته به اوس ایگزیکټلی پته ولګي چې دا څنګه بیهیو کوي لګیا دی دا اډیو سپیکټرم چې دی کنه د دې اډیو سره څنګه هغه ریسپانس ورکوي نو تاسو د سیم کولای شئ چې کدا تاسو ته د هایټ زیاتی نو تاسو دلته نه هایټ کمولای هم شئ کمولای شئ څنګه شئ چې دلته به راشو موږ دا به چینج کو 8000 ته وکړو فار ایگزامپل ٹھیک ده دا نور هم ایون تاسو دغه کولای شئ چینج کولای شئ دا ټول په تاسو باندې ډیپند کوي چې تاسو ویژوالایزیشن د دې څنګه غواړئ خو دلته تاسو نو دا کولای شئ چې تاسو ویژوالي کته شئ چې دا ریاکټ کوي څنګه دا ویو فارم دی اډیو ته چې دا موږ کم سلیکټ کړی دی د دې اډیو دا سپیکټرم چې تاسو کلرز هم چینج کولای شئ کلرز به څنګه چینج کوي چې انساید کلر ته فار ایگزامپل راشئ او دا به موږ یلو غونته کې کو ټیک ده بل دا دی چې آوټساید چې د کم کلر دا به مونږه دا تاسو هم دا هم چینج کولی شئ او یا به دا مونږه داسې کو ګرین به کو چې لږ زیات اسانۍ سره ښکاري ها نو دا خو ټول یو کلر شلو اوس که دا تاسو د سټایل کوئ چې تاسو پکې هغه مختلف هغه رینبو افیکټ غواړئ د ټول سپیکټرم باندې چې سپریډ شوی نو هغې دپاره به تاسو څه کوئ چې تاسو به هیو انټرپولیشن یوز کوئ هیو انټرپولیشن کې چې دی که نه دا تاسو مینولي دغه کولی شئ چینج کولی شئ او دا تاسو ګورئ چې دا ما څنګه چینج کو نو دې سره د اډیو سپیکټرم چې دا هم د رینبو هغه کلرز پکې راځي لګیا دي ټیک ده نو دا تاسو چې څنګه طریقې سره غواړئ هغه تاسو کولی شئ زه به چې دی که نه تقریبا زه به داسې وکړم چې دا تاسو مینولي دلته هم ټایپ کولی شئ تاسو وکئ چې 180 یا 200 که دلته تاسو رالی یا لږ نور هم وکړو او دا کلر به ښایي زما په خیال نو تاسو به څه چل وکئ چې 270 وکړو یا به 275 کو ټیک شو نو دا به تاسو د چل وکئ اوس بله خبره دا چې کوم د دې دا لاندې دا کوم ویو فارم دی دا د سکرین نه لاندې روان دی ځکه چې ما دا ویو فارم لاندې کو نو دا چې کوم دا فریکونسیز دي دا دلته والا دا لاندې روان دي زموږ د سکرین نه نو که تاسو صرف دا غواړئ چې دا تاسو صرف دا برني ویو فارمز تاسو ښکاره شي نو ساید آپشنز کې به تاسو داسې چلو کې چې ساید A and B به ډیفالټ مانی ساید A چې دی هغه د بره والا دی او ساید B د لاندې والا دی نو زه به صرف ساید A سلیکټ کوم دا ګورئ دا لاندې والا ټول یا خوا شولې ها بل دا دی چې ډسپلی آپشنز کې هم تاسو ته یو څو آپشنز ته دی یا خو تاسو هم ډیجیټل یې وساتئ یا انالاګ لاینز یې وساتئ یا انالاګ ډاټس یې وساتئ که ډاټس کو مونږه فار ایگزامپل نو دا به صرف دا چې کوم د ټاپ والا دغه دی ځای دی دا به تاسو ته ښایي دا اوس که تاسو مونږه لږ دغه چینج کو نو دا به داسې بیهیویر دا افیکټ به داسې راولي ټیک ده ها دا هم کولی شئ ډیپند کوي چې تاسو څه آوټپوټ غواړئ تاسو چې دی که نه انالاګ لاینز دغه کولی شئ او دا هم دغه شانتې را روان دی ټیک شو اوس بل دا دی چې په دې باندې چې که تاسو ټیکسټ غواړئ نو ټیکسټ هم پرې راوستی شئ فار ایگزامپل دلته مونږه ټیکسټ ته راشو او دلته به راشو مونږه ټیک ده دا راغو دا اوس مونږ چلو کو چې دا به لږ منځته کو او وغیره وغیره دی کې نورم تاسو ټیکسټ لیکلی شئ هغه ستاسو خپله خوښه ده چې چې کوم آوټپوټ تاسو غواړئ د هغې مطابق تاسو پکې ټیکسټ اډ کولی شئ نو دا اوس مونږ څه چلو کو چې اوس به مونږ راشو اول به دا مونږ سیو ایز کو دا به سیف کو داسې اوس چې مونږ د دې آوټپوټ تیارو نو آوټپوټ به مونږ داسې تیارو چې تاسو به داسې چلو کوئ چې کمپوزیشن ته وراشئ او کمپوزیشن کې دا خو یا تاسو په اډ رینډر کیو کې کولی شئ او یا په اډوب میډیا انکوډر کې کیو کې کولی شئ دا تاسو دا یو به زه یو اډوب میډیا انکوډر کیو کې واچوم خو په دې باندې به انشاءالله یو بله ویډیو جوړو چې دا رینډر کیو او دا میډیا انکوډر دا څنګه استعمالوي یو خبره تاسو یاد ساتل دي چې دا تاسو چې د کوم افټر افیکټس تاسو سره ورژن وي همد هغه ورژن میډیا انکوډر تاسو ته پکار دی
ټیک شو نو زه به دا شلو کوم چې Adobe Media Encoder تبع کما او دا به موږ سره اوس Media Encoder سٹارټ کی ها Media Encoder راغو ها نو چې Media Encoder ته تاسو راشي نو دلته به تاسو ته فارمټ دا کمپریشن اوکاري چې کمپریشن تاسو دا کوئی نورمالي موږ H264 کو اغه نه پس په دلته چې دا کنه دا تاسو دا آوټپوټ فایل بدلته راځي نور تاسو انفارمیشن هم دلته دا کولای شي چې فور ایگزامپل آوټپوټ نیم چې دا به دای ک تاسو چینج کول غواړئ خپل اډیو دی سوري دی آوټپوټ د فایل نیم تاسو دې باندې کلیک کړئ او دلته تاسو دا کولای شي په ډیسکټاپ باندې سیو کولای شي یا بل فولډر کې سیو کولای شي د پات تاسو چینج کولای شي ټیک شو او دا به موږ سره فایل فارمټ به mp4 راځي ها نو چې آوټپوټ فایل هم سلیکټ کو اغه نه پس دې کنه تاسو د کې د لاندې نورم آپشنز دي تاسو سره دا په تاسو چینج کولای شي خو چې ما څنګه ویل چې دې باندې بیا ان شاء الله یو بل ویډیو جوړو نو هغه کې به دا بیا دا ټول آپشنز به موږ ډیټیل سره سټڈی کوو او دا به ډیټیل سره وایو د دې ویډیو لپاره به موږ صرف دا وکړو چې دا به اوکې کو او دا تاسو سره اسټیمیټډ دا فایل سایز هم خي 657 meg دا فایل برازي ټیک شو نو دا به تاسو اوکې کوي او دلته بچ دی کنه به دا تاسو ریډي دی او په دې گرین بٹن به دباو کوي چې دا شروع شي پروسس ټیک ده ها نو چې دا کله وشي کمپلیټ شي د رندرینګ نو موږ به اوس ویډیو فایل ته لاړ شو دی نو دا دلته موږ سره هغه یو ویډیو فایل چې کوم موږ کریټ کوو دا موږ پلی کوو او دا تاسو سره هغه آوټپوټ راغو ٹھیک ده نو دا داسې طریقې سره تاسو اډیو سپیکټرم جوړولی شئ او هغه په خپل فایل باندې هغه اټیچ کولی شئ او هغې سره هماغه شانتي ریاکشنز به هغه اډیو سره اکارډینګلی هغه کوي ټیک شو نو دا خو هم د دې ویډیو لپاره هم دونه انشاءالله نیکسټ ویډیو کې بیا موږ نور د دې رینډرینګ په ډیټیل سره دا به سټډي کوو که ویډیو خوښه شوي خو لایک وکړئ او چینل سبسکرایب کړئ او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو الله پامان